Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malgaru zayam staf suror murtazaman. Orang mata sulah yobal der gat outstanding project rawal de de. Kamche papisha war yo chikam road de agar ing road de obal chikam road de agar dalazak road de dimyas ki kabutar chok de ya. Aw del de ki chima shala der gat project rawan shwe de apartments jode ki de city mall panumba de da project de. مختلف اپارټمنټس دي دفتر دي ور سره چې کوم دي فلیټس دي دلته دا پروجیکټ روان دی کنستراکشن کار په ډیر په تیزی سره روان دی ماشاءالله زما د کیمرمن کو تاسو ته او خینه دا چې کوم دي زمونږ پروجیکټ دی سټی مال په نوم باندې ٹھیک ده دا مین په لزا کروڑ باندې سایت ته چې کوم دي دا پروجیکټ لګیا دی کار په کیږي ډیر زبردست پروجیکټ دی هغه ملګری کوم چې وې یاره زمونږ د خپل شاپ سی خپل افیس تی وی په دغه پروجیکټ کې چې کوم دي ځان لپاره بوکینګ کول شي په دې لاندې نمبر باندې تاسو رابطه کول شي ډیر زبردست پروجیکټ دی ٹھیک ده حکم کا انٹرسٹڈ بھی پدے کے پدے لانے نمبر مانے رابطہ ہو گئی اجازت رکھ استاذ سرور مرتضیٰ مان